وای که ظالم می جبه غصه کړه تیره شوه، که ظالم می جبه غصه کړه تیره شوه، تورې څومره چې تیره شوه لا خوږه شوه. او که دی نری نو غوږونه دې خپل پرې کړي چې زما نغمه سړه نه شوله سره شوه. او کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہے، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہے، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہے. کم انگریز ملکوں نے جد نبی علیہ السلام پشان کی گستاخی کے دغشن کے گستاخ کارٹونان ایشو کہی یا نور صدا سے گستاخ ارکتو نہ کہی، نو منگ دا حکومت وقت نہ دا مطالبہ کو چی داغوی سر سپارتی تعلقات ختم کی، او بلا مطالبت دا کو چی داغوی سونا فراڈک تی مصنوعات تی جداغی نوم بائی کارٹ وکی پا دی بستا چو آمدی ناسو چک تی نمون پر زور مطالبہ کو دا دی جیگی نا پا دی ورکوٹی خلا پا دی ورکوٹی سی سیت پاندی دا دی بابو پی سیت پاندی او دا غد مسلمان پی سیت پاندی چی دی سوی غور وکی که غور نشی کولی دا ملک پزان مورا نوی دا دا اسلام پا نمبانی آباد شده ده دا دا کافیر پا نمبانی نده خود دیو قانون ده یو اداره لانده جون تیرو کم چی پا مونبانده ده خود دی اسلام یو خبر ده بیورمتی نشوری ده اکا مون پا هر محکمی سر تعلق ساتو نوزه دا دیزی گینا دا غا لائین کافیر تیم دا شیطان بچی تا چی دا سپی بچی ازان ٹک کا دا کم الفاظ چې تا استعمال کیا استعمال یا دا سوچ تی کرده ده دا دی سره سره بستا دا ملک هم دی دا اللہ پو کم بانده پیغمبر پشار کی گستاخیان ما کوئی دمون پا دین کی مطا چی خبری دم پا دین پسی ما کوئی دمون قدار شئی کچر تاسو نا قدار گئی نو انشاءاللہ مونتا دمون دین دا خول هم دا چی دا دین چی دے کرا کسوک حرز چوئی خود دا دین با چوتی کی دا دین با مطا چی برے مومی دا سونا خلق چی دی دا سونا غیر دینونا چی دی دا با زیرکی کی بخپلا پانے دا قوتونو بدا کی گی لکھا اسلام چی اسلام با غالب کی گی او دی با مغلوب کی گی دا دی دا پارا دوی ہر یو طریقہ استعمالی چی منگ پسا طریقہ بانے دا مسلمان چی دا خراب کو نو که دوی دیر زیاد مطلب ہر سچ کئی خو چی سا اللہ پا گواڑی نو ہم آغب کی گی نو انشاءاللہ زمان دا ایمان دے چی دا غیر مسلمان چی دی دو با نیسو نابود کی گی اسلام با غالب کی گی ناموس رسالت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناموس رسالت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ جے کم انسان لا نبوت نو نصیب شے اوم دل کاپیران او غت امین او صادق لقب ور کڑے نن آ کاپیران نباسی او غوی یو سڑے زمون تے دوڑ دوڑ سردار پسی مسخرہ کی یا پیشاڑا کی نو مون دے خلوص چن نے اللہ نے نیستو نابود کی جی دی خلق تب لا پاک ودی دنیا باندې دغه او پاٹھم وخی جی نور کسان عبرت دغه نواری او بیا داسې کار نه کوي سنگ جی پرواز خاص اوپر مې لوم دغه سی زما بخپلا به سې دی جوړی شې نمتای کې پی کې پس تھا چیرمن د مشر پیسې حکومت وخت دا مطالبه کوم چې څومره دیشو سفارتي زمو تعلقات دي د دوی د سفیرم دي نو چې پورن دي نن نن د بشتره ګول دی واپس دي او دغه خپل رابطې کړي چې دا کم اسهم زم میډیا رور تراویم چې موږ دا خبرې دارې بالکل په فرنٹ پیج باندې راوړي او حکومت وقت غوږونو ته دا خبرې ورسي چې جوډیشل امپلایز چې دي په دې خبره باندې څه په تشویش کې دي بحثت مسلمان بحثت مسلمان هر مسلمان په دې خبره د خفګان اظهار پکار دی او اعلان جنگ پکار دی خلکو خلاف چې دغه نه بل موږ سره نشي کېدی یو سړی زموږ د داسې او محترم چې په ټوله دنیا الله پاک د دغه یو بندې د مخه پیدا کړی ده د قرآن هر یو شی ثابت دی همدغه پاک قرآن به نازل شوی دی او هغې باندې زموږ ایمان دی او دغه زموږ لپاره مشغله را ده د مارونو ان شاء الله هر یو ورور ته زمانه اپیل لې چې بالکل په کور کې جمونس کوي او دس کوي هم دغه رزیل د پاره ملون نه پاره الله نه ټیک ټاک به دعا او د کوی چلې تباہ او برباد کی وی کدی نیت وی د کابې د جوړولو کدی نیت وی د کابې د جوړولو د دې وسه انسان سره جوړ ک کابې دا هغه بکیږي چې سلیک وی په تقدیرو هغه بکیږي چې سلیک وی په تقدیرو حاسی د وخت په پیسو باندې غړ مبدوي کم ملګری چې دلته راغلی دي نو هغه انتهایی مبارک ملګری تاسو دې په دې باندې مطلب تاسو تسلی وکړي ځکه ستاسو دا کم خلک چې د الله جل شانه د دین د داغې د اوچتولو دپاره د دین د محنت دپاره هغه خپل صلاحیتونه پیش کوي الله جل شانه به هغه خلکو له عزت ورکړي په دې دنیا بوله هم عزت ورکړي او په آخرت بوله هم عزت ورکړي دا کم خلکو چې نن دومره لوی
یو انتهایی ګناونا یو ډیر یو نفرت امیز لکه هغه حرکت کړی دی ولی کړی وجه څه ده لکه داخله خو زمونږ زیرو لګه دی خو زمونږ تاریخ دا وای دی زمونږ د مخ خو دی سروم نشو چوته وای وجه څه ده چې مونږ کله د دعوت کار پریښودو نو داسې یو انتهایی ذلیل غوندې خلک هغه چې دی نن راځي او د هغې هستې په باره کې چې دی هغه توهین کوي چې د هغې هغه لکه د یو کس سوچ او فکر نشو کولی مونږ او تاسو خو د هغې هستې د دین محافظینو.